چغې دلته هیڅوک زمانه اوري وجنه مې خلاص را له په خوله مږده او ښکلې یې نازونه دې منمه خو دومره هم نه خپې راله په زړه مږده. بسم الله الرحمن الرحیم. ملګرو سلامونه نیکې هیلې احترامات مې ومنئ. ستاسو ورور روزمینی سبزی یم په پروګرام ادبي زغال کې څنګه چې تاسو ته پته ده چې په دې کې موږ د ښه شاعرانو ادیبانو لیکوالانو پسې ګرځو د هغوی نه شعرونه ریکارډ کوو تاسو سره په پښتنه مینه ډالۍ کوو. نو نن په دې سلسله کې موږ چملې ته راغلي یو. نن موږ د شاهین چملوال امزاخیل صاحب خواله راغلي یو. د هغه نه به خواږه خواږه شعرونه ریکارډ کوو تاسو ته په پښتنه مینه ډالۍ کوو. نو اول په پروګرام ادبي زغال کې زه ټولو نه مخکې شاهین چملوال امزاخیل صاحب ته په خیرالی او مننه کوم. دا روزمین صاحب یو قطعه ده ارشاد وی د تخیل بلبل می ګرځي د ساحل په لټون د تخیل بلبل می ګرځي د ساحل په لټون کشته د ژوند می په چپو کې لوټ په لوټ اړوي. ډېر ښه او غزل په مزل مزل شوم ستړی خو منزل می نصیب نشو. په مزل شوم ستړی خو منزل می نصیب نشو چې می غوښتو هغه تک ستا د درشل می نصیب نشو. ډېر ښه او طلبګار د سرو ګلونو د ازغو سره ژوندون کړي. طلبګار د سرو ګلونو د ازغو سره ژوندون کړي. ما هم سر په کاڼي کېښو خوب سنګل می نصیب نشو. ډېر ښه او چورلکونه خورم تاویږم د پیریانو چاپېرچل یم. چورلکونه خورم تاویږم د پیریانو چاپېرچل یم. څو جونګړې مې لوګې شوې یو محل مې نصیب نشو. ډېر ښه ډېر او هر خوا سرې شګې شوې پورته د ژوندون په زول توفان کې. هر خوا سرې شګې شوې پورته د ژوندون په زول توفان کې. ورک زما پکې نظر شو د یار پل مې نصیب نشو. ډېر ښه او د سپرلی د سمسور باغ نه څنګه تشه جولۍ لاړم. د سمسور باغ نه څنګه تشه جولۍ لاړم. ازغې ډېر په ګوتو راغلو خو یو ګل مې نصیب نشو. او پاڼې پاڼې شو شاهینه د وختونو په لاسونو. پاڼې شو شاهینه د وختونو په لاسونو ټوکېدلې لکه ګلم خوربل مې نصیب نشو. ډېر ښه نور داسې او بل یو غزل دی وی خلق وایي چې جهان ښکلی دی. خلق وایي چې جهان ښکلی دی ولې زه وایم زما جانان ښکلی دی. او ګلونه ډېر جاړو کې وینم زه. ګلونه ډېر جاړو کې وینم زه ولې ګلاب د ګلستان ښکلی دی. او ګلاب چې مړاوی شي ګلقند ترې جوړ شي. ګلاب چې مړاوی شي ګلقند ترې جوړ شي ځکه حکمت مې د لقمان ښکلی دی. او زه د دنیا په زیب زینت څه کوم. زه د دنیا په زیب زینت څه کوم زما خو خپل سری ګریوان ښکلی دی. او زه د دنیا په زیب زینت څه کوم زما خو خپل سری ګریوان ښکلی دی. او که مینه نه وی نو دنیا به نه وه. که مینه نه وی نو دنیا به نه وه ځکه خو دا ځمکه اسمان ښکلی دی. او شاهین چا د دنیا څه وړي دي په نیک عمل د ګورستان ښکلی دی. ای زما خوږو دوستانو جاړی ما زما خپلو وارثانو جاړی ما دا دورانو د دنیا چې په ما تیر شو پروت په زړه مې ډېر ارمانو جاړی ما. ما شاهین خو تلوریز غوښتلی نه بس غوښتلی مې جانانو جاړی ما. نو سینه مې وسپړی په زړه مې نوم د یارو لیکې د سوي زړه د چاو د شونډو په اظهارو لیکې. سینه مې وسپړی په زړه مې نوم د یارو لیکې د سوي زړه د چاو د شونډو په اظهارو لیکې. ما به د هر ښکلي په مخ کې د یار مخ لیدلو. ما به د هر ښکلي په مخ کې د یار مخ لیدلو. قصه د ژوند زما د وصل په بهارو لیکې د سوي زړه د چاو د شونډو په اظهارو لیکې. سر می قلم کوي خو جانانا
جانان بوایم زه سر به قلم کوي خو جانان بوایم زه لکه منصور پان الحق می سر په دارو لیکې د سوي زړه د چاو د شونډو په اظهارو لیکې څوک چې د یار په اشاره باندې لمبو ته دانګي څوک چې د یار په اشاره باندې لمبو ته دانګي زما په برخه باندې ما غنګارو لیکې د سوي زړه د چاو د شونډو په اظهارو لیکې د سرو ګلونو باغ سمسورو ماتې سوی وړلو د سرو ګلونو باغ سمسورو ماتې سوی وړلو دا یو ارمان او تمنا مې په مزارو لیکې د سوي زړه د چاو د شونډو په اظهارو لیکې زما شاعر قبر لراشه دعا مو هېروئ زما شاینو قبر لراشه دعا مو هېروئ پاس بخازو مې نوم د هغه شهریارو لیکې د سوي زړه د چاو د شونډو په اظهارو لیکې اوس بل ته کوم زموږ